السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو قدرمنو اوریدونکو، چیرې تاسو پنی ویډیوګانې جوړوي، تاسو غواړئ چې دغه پنی ویډیوګانو سره خنداو لګوي، یا چیرې تاسو بل چا په ویډیو باندې روستینګ کوي، تاسو غواړئ چې دغه د ویډیوګانو سره خنداو لګوي، بیا د ویډیو خاص تاسو لپاره ځکه چې ویډیو تاسو یو سمپل یو اسانه طریقه درخیمه چې تاسو ډیره په اسانۍ سره د هر قسم ویډیو سره خندا لګولی شئ. تاسو به لازمي د پنی ویډیوګانې کتلې کوم چې دغه پنی ویډیوګان سره په بازی پات کې خندا راځي. کو چیرې بیا هم نه پوهیږي، شک کوي، نه ساړ کې تاسو له یو څو ویډیوګان در کوم، تاسو دغه ویډیو ګوري، بیا بس تاسو هغه شک بالکل کلیر شي. تو قدرمن اوریدونکو، تاسو په دغه ویډیوګانې کتلې، اوس کو چیرې غواړئ تاسو دغه رنگ ویډیوګانې را ډاونلوډ کړئ او دغې نه بعد کې بیا تاسو د ویډیو سره ولګوئ، نو بیا مهرباني وکړئ زموږ سره تاسو ویډیو طرفه وګورئ، ځکه دا ویډیو کافی تکړه ستاسو لپاره. ډونټ سکیپ ویډیو، نو ډراما، نو کلک بیټ، اونلی ټیک لیټ سټارټ. دې لپاره به قدرمن اوریدونکو تاسو په غولو هرڅه وکړئ، ویډمیټ ته به راشي او ویډمیټ به آن کړئ. کو چیرې تاسو سره ویډمیټ نه وي، په ویډیو باندې ما ویډیو جوړه کړې ده، دغې لینک ما تاسو ویډیو ډسکرپشن او کمنټ کې درکړې، تاسو ولور ویډمیټ را ډاونلوډ کړئ، بیا به د ویډمیټ سر ته راشي. سرچ کې زه تاسو درخیمه، تاسو هغه لازمي دلته لیکئ، دلته به تاسو اول وار څه ولیکئ، دلته به تاسو لاپینګ ولیکئ. زه چې څه لیکم تاسو به لازمي هغه دلته د ویډمیټ په سرچ کې لیکئ. چې کله تاسو لاپینګ ولی، بیا ورسره تاسو میمز لیکئ، یعنی ایم ای ایم ایس، سوري، میمز، دغه شان به تاسو لیکئ، یعنی لاپینګ میمز به تاسو ورسره لازمي لیکئ. نو بیا به تاسو دا رقم سرچ کې څنګه تاسو سرچ کول، تاسو ټولې د خندا ویډیوګانې را واوړي. نو زه تاسو دا د تاسو بخکاری په سکرین باندې دغه زما سره د خندا ویډیوګانې رالی، او چې کومه ستاسو هغه تاسو ډیره په اسانۍ سره دغه ټولي ویډیوګانې را ډاونلوډ کولی شئ. دلته ډیرې زیاتې دي، نو چې هر یو ستاسو خوښه وي، هر یو تاسو ډیره په اسانۍ سره را ډاونلوډ کړئ. تاسو دلته یو پلی کوم، نو ستاسو د حوصله افزایي لپاره، دې لپاره چې تاسو بیا هم پوه شئ، نو زه تاسو دلته یو ویډیو پلی کوم، دغه ویډیو دا نو خیر شارټ ویډیو پکې هم شته، داسې ویډیوګانې دغه ټولي ویډیوګانې زموږ سره را حل، تاسو وښکاري، یعنی دغه ویډیوګانې زموږ سره دا ټولي هغه د خندا ویډیوګانې. اوس به تاسو څنګه وي، دا به تاسو څنګه ډاونلوډ کوي، تاسو به دغه سور نشان کاری، تاسو سمپل پر دغه ډاونلوډینګ آپشن کلیک وکړئ، او دلته به تاسو ته دا انټرفیس راوړي. دې سایډ کې به تاسو ته ښکاري، په دې کې تاسو سره ریولوشن درکوي، یعنی دغه 144p او دغه 240p، 360p، 480p، 720p، دا ویډیو ریولوشن باندې ډیپینډ کوي. کو چیرې تاسو غواړئ چې فل HD ویډیوګانې را ډاونلوډ کړي، بیا به تاسو ته ښکاري 720p باندې به کلیک وکړئ، او بیا به تاسو لاندې دغه ځای کې ډاونلوډینګ آپشن ښکاري، سمپل پر دغه ډاونلوډینګ کلیک وکړئ، نو دا ستاسو سره به دا ډاونلوډ شي. لږ انتظار به وتو کې کله تاسو سره دا ویډیو ډاونلوډ شوه، د هغې نه بعد کې بیا تاسو وکړئ کاین ماسټر ته به راشي، او کاین ماسټر به آن کړئ. چې ستاسو سره کاین ماسټر نه وي، په پلی سٹور کې شته، بالکل پرې تاسو به کاین ماسټر را ډاونلوډ کړئ، او بیا به تاسو کاین ماسټر آن کړئ. تمه کاین ماسټر آن کو تاسو بخاري، بیا به تاسو سمپل پر دغه جمع بٹن کلیک کړئ. کله تاسو په دغه جمع بٹن کلیک کړو، د هغې نه بعد کې بیا تاسو څه وکړئ، د هغې نه بعد کې بیا دلته تاسو ریشو واخلئ. دلته اولنی ریشو د یوټیوب لپاره، دغه دویم د فیسبوک لپاره، دغه دریم د انسټاګرام لپاره. تاسو لپاره ویډیو جوړه، زه د یوټیوب لپاره ریشو اخلم، د اولنی ریشو باندې به تاسو کلیک وکړئ. څرنګه تاسو په دې کلیک، بیا به تاسو دغه ویډیو راواخلئ کوم چې غواړئ تاسو د هغې سره خندا ولګوي، یعنی کوم ویډیو باندې تاسو روستینګ کوئ. زه فلحال دا ویډیو راخلم، نو ما په دغه ویډیو دا رقم کلیک، تاسو په ویډیو راواخلئ، بیا به دلته تاسو وکړئ. اوس تاسو دې ویډیو سره په کوم ځای کې خندا لګوي، نو تاسو به دغه لاین په هغه ځای ودر، تاسو به سور لاین ښکاري، تاسو به دغه لاین په هغه ځای ودروئ کوم ځای کې چې تاسو سره خندا لګوي. نو زه دا لاین فار ایگزامپل پر دې ځای ما ودر، تاسو ښکاري دغه لاین زما سره موجود دی، نو ستاسو سره دغه لاین لاندې په ټایم لاین کې راځي. بیا به تاسو وکړئ، بیا به تاسو خندا او څنګه رخلی، تاسو به دا لیر ښکاري، تاسو سمپل پر دغه لیر کلیک کړئ، بیا به تاسو واپس پر دغه میډیا کلیک کړئ، او دلته به تاسو هغه خندا راخلئ کوم چې تاسو ډاونلوډ کړی وي. دې لپاره به تاسو زه خندا رخلم، فار ایگزامپل داسې به پک کلیک وکړئ. څرنګه تاسو پک کلیک، بیا تاسو دغه غشی ښکاري، تاسو به داسې رازوم کړئ. څومره تاسو رازوم کوئ، تاسو به دومره رازوم کړئ څومره چې ستاسو خانی وي. واپس به تاسو کونج کې دا ټیک بٹن ښکاري، سمپل پر دغه ټیک بٹن کلیک کړئ، دا خندا به ستاسو سره ولګیږي. تاسو اول وار پلی کوم، نو دا خندا فار ایگزامپل زه اوس واپس تاسو ته پلی کوم، نو زما سره په ویډیو کې دې ځای کې دا خندا راغله، تاسو به ښکاري زما سره دغه خندا دلته راغله، ٹھیک ده. اوس کو چیرې غواړئ چې تاسو د دې خندا چې کوم ویډیو دا په سکرین باندې نه وي، صرف آډیو ورسره ولګوئ، نو بیا ور تاسو سره آډیو څنګه لګوي، مطلب د دې خندا د ویډیو نه صرف آډیو واسي، ٹھیک ده. نو بیا ور تاسو دغه د خندا د لاندې ټایم لاین کاری دغه ځای کې تاسو سمپل پر دې کلیک کړئ، او بیا ور تاسو تر اخیره راشي په دې ځای کې کلیک کړئ، د دویم نمبر آپشن واپس چې تاسو وګوري ایکسټرا ایکسټریک آډیو، تاسو په سمپل پر دې کلیک کړئ، او واپس ور تاسو په دې د خندا په دې ټایم لاین داسې کلیک وکړئ، او په دې ځای کې تاسو چابې نه لاندې ډیلیټ آپشن درکوي، تاسو سمپل پر دغه ډیلیټ آپشن کلیک کړئ، نو په دې ځای کې تاسو سره دغه خندا نه صرف آډیو، یعنی کنورٹ شه صرف آډیو ته وتله، او ویډیو موږ واپس ډیلیټ کړو، تاسو سمپل زمونږ سره صرف اوسی شي هغه آډیو به زمونږ سره راشي، تاسو ښکاري دغه زمونږ سره دغه آډیو رااله. یعنی تاسو په دې طریقه هر قسم ویډیو را ډاونلوډ کولی شئ د ویډمیټ نه، او بیا تاسو په دې طریقه د هر قسم ویډیو سره لګولی شئ. کله تاسو
تاسو دغه ویډیو دا رقم جوړ کړئ، بیا تاسو کوچ کې د ایکسپورټ بٹن کاری، تاسو په سمپل پر دغه ایکسپورټ بٹن کلیک کړئ او دغه نه بعد کې بیا تاسو واپس ته ایکسپورټ درکړئ، تاسو سمپل پر دغه ایکسپورټ کلیک کړئ نو تاسو سره به دا ویډیو سیو شي. تاسو به لازمي کاین ماستر استعمال کړئ، بیا به تاسو ډیر ښه پوهیږئ. دا شارټ ویډیو څو ملګرو غوښتنه هم کړې وه، که چیرې ویډیو خوښه مهرباني وکړئ زمونږ ویډیو خامخا د خپلو ملګرو سره شیر کړئ، او که تر اوسه پورې زمونږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړئ، زر تر زره زمونږ د یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، فیسبوک پیج در سره فالو کړئ. همیشه لپاره به یو بل په دعاګانو کې نه هېروو. د خدای پامان.